ټیبل لوکپ ټیبل ته او په لوکپ ټیبل کې مونږ اوس یو ټیبل جوړو یو لوکپ ټیبل جوړو مطلب دا یو ډراپ ډاون لیست جوړو او هغه ډراپ ډاون لیست چې کوم دی پر مونږ ډایرکټ جوړ کړو ویلیوز هم پکې ډایرکټ واچولو بیا دا نه پس مونږ یو لوکپ ټیبل جوړ کړو اوس مونږ یو ټیبل جوړو خو هغه ټیبل داسې نه دی یو لوکپ داسې یو ډراپ ډاون لیست دی یو لیست جوړو خو هغه د بل ټیبل نه ډیټا راخلي او دا نه پس په زما ټیبل جوړیږي نو هغه لوکپ ټیبل د پاره تاسو ته آیډیا درکم دتا که say for example دا زما چرته ډي بي شي او دا دې څنګه زه کریټ کما so after زبردست کارو کوم چې راوښم دې څنګه کریټ تا and then I gotta get to table design او table design کې زه دې څنګه std name لیکم دا سه address دا say for example course title نو که زه course title کوم already ودا زه save کما save وکم دیزه نا std info او دا به okay کم دلتا and then go back yes اوپر دا بزی yes کم باس اوس دا دیزه نا close کے اوگر دلتا دے course title تبا data double table نراسی ہم دے table کی ہم دے field کی با جمع کی گی با نزبا سو کما زبراشم یوبل table با جو کم دیزه نا table design تا او پای کې ودیره ورکم چې کورس آی ډی یا کورس آی ډی خو دې په خپل والی زبا کورس نیم متورکما او دا بس سیف کم دی زینا this is my course info دا زما کورس info ټیبل شو او دا به دې زینا زی اس کم باس وګوره دا ټیبل آلریډي ما ځان سره اډ کو اوس په داغه نه پس چې کوم دی دا اوس یو بل سره اډ کوما course info تراشه زبدی کی مختلف type courses واچو ما you can see now course info اور the course name کی با say for example BCS دغه سے MCITP دغه سے say for example CCNA دغه سے Oracle اور دغه سے say Microsoft Access اور دغه سے PBT etc the مختلف type courses میں دیسے نا واچول and others and then go back close it and then go back yes تاسو قتل چې به موږ په دې ټیبل کې دا ډیټا واچولا اوس په دا ډیټا زبا std info کې کوم course title دی زبا دا ډیټا ال تراولم so دا غیر پر بس std info ټیبل تراشما and then go back design باندې کلیک کې अब यहाँ पर डिजाइन के ऊपर तासु देसे ना दा lookup wizard देसे ना क्लिक का and then make it open okay I want the lookup column to look up the values in the tabular query the which I want the lookup column to look up the values in tabular query मतलब दादी चीज़ यो list जोड़ो माँ खुदे बे data या द query नराली या बे table नराली फिलहाल होडेर तासु query discuss करने रे query ज़मूंगे यो object दे لکه څنګه چې یو ټیبل آبجیکټ د قص یو کویری آبجیکټ دی ټیبل د ډیټا سټورینګ لپاره استعمالېږي او کویری موږ زیات کړ د محاسبې لپاره استعمالو اوس لکه په ټیبل کې تاسو محاسبه نشئ کولی یو کین ناٹ پرفارم اني کیلکولیشن ان ټیبل چې تاسو په ټیبل کې محاسبه کوئ نو ریسپانسیبل نه دی چې تاسو نه ټیبل کې محاسبه ممکن نه صرف او صرف د ټیبل دا کار دی چې تاسو ډیټا سټور کی باس او کویری چې کوم دی دا یو داسې آبجیکټ دی بس به تاسو کویری وایي د کویری د لارې نه کولی شو چې مونږه سب کوم ډیټا چې تاسو په ټیبل کې سٹور کړی جمع کړی نو پای باندې مونږه محاسبه اپلای کولی شو نو دا د لپاره مونږه کویری استعمالو دلته ما دا خبره کوي پرون تاسو دا آپشن ویلو I will type in the values that I want چې کوم ډیټا تاسو غواړئ نو ډایرکټلی دې ځکه چول شو یو لیست په تاسو درکې او دې مطلب دا دی چې به څه د یو بل ټیبل نه ډیټا راولم او دا غي نه د لیست جوړو so دا was the next کوم دلته او د next نه پس ماته وی آیا تاسو سره ټیبل دی ټیبلز د سری دی queries د سری دی ادوار تاسو سره موجود دي زه ته چې ما سره just table object موجود دی هم د دې نه د ډیټا راواله او ټیبل کې ما سره صرف فلحال course info دی دا was the next کوم دی زینا اوس ماته وی چې کم یو فیلډ نه ډیټا راخلي تاسو سره فلحال الته کې بلس فیلډ هم کیږي شي خدا دې ته کم یو فیلډ نه ډیټا راخلي زه ته چې د course name نه ته دا ډیټا راواخلا and then go back move this تاسو all move کړئ نو all move کې کو واپس ټول ته خورا وستر غواړئ نو د قصو کې نو course name نه پس وګورئ دا صرف دا یو د یو فیلډ نه د
د دې یو پراپرټي نه داغه نه ماته د یو کالم نه ماته ډیټا راکا د نیکسټ کدي سینا یا ماته کې چرته اسندنګ ډیسندنګ ته غواړم دربه کم دلا ما بس الریډي کوما سره آی ډی وی نو بس دا راته اسندنګ آرډر کې کراتا دا نیکسټ کدي سه کې او داغه نه پس یو ګره تاسو سره ادرس پی بی ټي مایکروسافټ اکسس اوریکل که چرته تاسو دا اسندنګ ډیسندنګ نه غواړئ کنه او دا نیکسټ کړتا نو ګره بیا چې څنګه تاسو لیکلي او ما په ډیټا تاسو له ما ستر کوي چونکه دا ډیټا ما په دې ترتیب سره لیکل دا زه غواړم چې دا ډیټا په دې ترتیب سره ځان سره اډ کما او دې پر لیکلي دی هایټ کی کالم دا کی چې کوم دی ګره هغه سره پرایمري کی او د هایټ کړی دا ولې هایټ کړی دا ځکه هغه ماته ضرورت نشته یاد ساته زبر بار سټوډنټس ته چې خپل آیډیا کلیر ساته لکه مثال تاسو یو ټیبل دا شو او بل ټیبل دا شو دا کورس ټیبل دی او دا کزه تاسو اس ټی ډی انفو ټیبل دی په دې کې آی ډی شته په دې کې آی ډی شته اوس شکل د دې دا ډیټا د دراشي او ما تا یو لیست راته جوړ کې مخامخ ډیټا ښکاری خدای شاته اصل کې دغه څه د آی ډی ټو آی ډی یو کنیکشن موجود دی چې کله دې کې ډیټا زیاته هغه اتوماتیکلی دل درازي خدای چا په ځای باندې د آی ډی ټو آی ډی باندې سره اصل کې ٹھیک ہے نا لکه مثال تاسو درکما چې چرته زه غواړم چې به دلته د اتاق ته د کلاس روم ته زه برق راولم نو خامخا د برق نه یو پایپ په دې تم راولم نو اوس خدا سي نه ښکاري چې به دلته برق د کم طرف راغلی دی یو پایپ شته چې هغه د برق د مین ارس دلته راغلی دی موږ د ایچ اینڈ ایوریثینګ دې ځکه ګو نو سیم هیر همدا خبره دې ځکه ما سره پاسبل ده نو ځکه زه دې نه سکوما دلته زه بیسیکلی دا آی ډی سره کنیکټ کما او دا نه پس نیکسټ اوس ماته او مکه آپشن پرونه چې کوم تاسو ویلو allow multiple values or the allow multiple values مطلب دا دی چې بھئی I can do any multiple values اوس یو کس چې کوم دی په دوه کورسز کې چې کوم سکول شي هغه اډمیشن کول شي in two courses یا BCS کې یا ډیل کې یا DIT کې etc نو پرمونګه کنټری راستو تاسو وګورئ فیلډ ته ګورئ چې بھئی کدا فیلډ ملټیپل ویلیوز مان ایکسپټ کی یا نه کی رانا زما ټیک مارک دیز ان آن کما او دا به دیزه کې فینیش کم and then go back yes دماغوی the table must be saved before relationship can be created بالکل د دې دوه ټیبل ترمنځ زبردست یو ریلیشنشپ قائم شي او چې کله دا ریلیشنشپ قائم شو بیا به په یو ټیبل کې ډیټا التلی کې اوستا اتوماتیکلی مایکروسافټ اکسس لیست برازي او تاسو فای باندې صحیح طریقې سره کار کوي نو چې کله دا یس کې دی نه and then go back close کړل دا نو ګوره اوس کو زه STD info تراشم او زه کوم چې say for example نورالله نو ګوره الته کې address from say افغانستان او دا نه پس کوم دی کورس ټایټل دی نو ګوره اتوماتیکلی ما سره غا ډیټا دی چې فیلډ د باس this is my data بالکل صحیح طریقې سره دا هغه ټیبل نه غټوله ډیټا راوغستا او هغه دې ځکه ما تراکړه یو کس BCS هم کولی شي او دا کسه PBT هم کولی شي دې زنه ملټیپل کورسز کوي دا اوکې کړی زنه ګوره ملټیپل کورسز BCS and then PBT and then click on OK button نو ګوره او مکه کورس ما سره اتوماتیکلی دې ځای درشي اوس تاسو ګوره چې دا ډیټا ما سره دا نو که زه راشم دې ځکه یو بل کورس پکې واچوم نو زه رائټ کلیک کوم ډیزاین ویو دا رن ته راشم او دې کې بزرګ کوم چې MSIT به تور کوم دا کلوز کوم دې زنه and then go back STD info تراشه او دلته وګوره MSIT دې زنه اډ کا MSIT نو ګوره we can consider the coalition داسې چې دا څه دا each and everything پدې کې البته بس ډیټا اډ کوم او تاسو اتوماتیکلی دې لیست ته براسي چونکه دا ما سره دا د لیست یو دویمه طریقه ده خدا امپورټنت پدې را ګوره کې چې تاسو ډایرکټ لیست جوړ کړئ نو پای کې هغه نقصان دا دی که سب کلس کاله پس چې کومه اورګنایزیشن وي چې به په دې کې یو بل کورس هم ورچوما او لیست ډایرکټ جوړ کړی دی د بل ټیبل دی نه غسته نو یاد ساتي ټول ډیټابیس واپس پړې او بیا به دې اعتراض او بیا پکې ریکارډ کوي بیا به ډیولپر لراځي او د دې فائدہ موږ سره دا ده چې به التمنګا کسٹمائزیشن پکې خو دي چې کله پکې کورس زیاتې بس تمام فارم جوړ کړی الته کلیک کوم بٹن باندې بس ایسے ریکارڈ کوم هغه اتوماتیکلی خود به خود دې درازي نو دا هغه یو پراپر طریقه ده نو زیات کړ په ډیټابیسز کې سونا پروجیکټ بیس چې استعماليږي نو ډېر یاد ساتئ موږ سره هغه هم دا میتھډ او دا طریقې استعمالي اوس کو تاسو کو تل کنه نو کو تاسو دې
properties تراله لکه design view ته lookup properties ته د چا د course title نو ګور هغه دې ځکه automatically راسته دي کچره تاسو سره دا اډوینا کچرته سه فار ایگزامپل دا لیست تاسو سره موجود نه وي ګوره که تاسو ډیټابیس ټولز تراله کنه ریلیشنشپ ته نو ګوره د دې یو بل سره ریلیشنشپ مغسته this is the relationship which is taken here وګوره دا ریلیشنشپ ته چې اتوماتیکلی ماته دې زینا وګوره ز کلوز کم دلتا او دا مې یس کو اوس وګوره دلته کې std info ما سره هغه ډیټا دې ځکه وګوره موجود ده سپکه نه وی ډیټا اچوما چونکه دې سره هغه ډیټا موجود ده ته کنیکټ ما سره دې یو شاته لینک هم دی لکه زه هم سه فار ایگزامپل IELTS course etc او درم دې زن std info تا او دې کې اوس وګورم IELTS course نو ګوره اتوماتیکلی راغلی دی تاسو چې دې لینکس مطلب دی د لینکس اصل کې مطلب دا دی چې دا پروګرامرز تداخی چې وګوره دا ډیټا به د دې څخه دې طرف ته راځي لکه څنګه چې موږ مخکې یو بلډینګ جوړو کنه او دا غینه مخکې موږ ته پته لګی چې نقشه جوړ کو ما ته پته لګی چې آو دلته د زمات دا سيزو دا اتوماتیکلی دا پایپلاین به دې ځای ته راځي دا څه دا ماته سټرکچر راته کوي اوس پتا سو وای چې آی د دې بیهایند څه لوجیک دی what is the logic behind of it چې آی دا ډیټا د دې شاته څنګه فلو کیږي آی دا څه ته د دې شاته یاد ساتم یو سټیټمنټ استعمالو چې هغه دې شاته پروت دی هغه سټیټمنټ به تاسو کوم ځای کې ګورئ अब تاسو ډیزاین ویو کې وګورئ چې کله تاسو دلته کې دا std info رائټ کلیک کړئ ډیزاین ویو تراشه دي زینا نو ګورئ په دې نمبر کې تاسو تخکاری الته ګورئ دلته ټیبل اور کوری راغسته دي او دا هغه سټیټمنټ دی چې د کمپلر باندې موږ دا ډیټا صحیح طریقې سره راغستې شو نو ګورئ کچره دا سټیټمنټ ما ختم کړ دي زینا او دلته ما دا مې سیف کو دا مې کلوز کو تاسو ګورئ هغه ډیټا ما سره دې ځکه اویلیبل نه there is nothing to go there نشته ما سره دغه ما سره هغه ډیټا ختم شو چې کومه ډیټا ما سره موجود و هغه بالکل ختم شو تاسو واپس کې چرته تاسو ډیټابیس کې څو دغه یو مشکل تاسو ته پیدا کی او مخکې لیست یو دا دغه پس هغه لیست ختم شي تاسو به دې ځنا کورس ټایټل تراشه او پای کې لوکاپ کې بسو کې دلته باندې رو سورس کې تاسو به دا ورکه چې سلیکټ سټیریک فرام سبو کې یا ټول کې چې select id comma course name from course info یعنی د course info نا id او course name چې کوم دی اړو چت کا select عام د انګلیش خبرې دي select راواخلا id comma course name او سو د چانل راواخلا د course info table راواخلا کتنی آسان سی بات ہے جس طرح کہ آپ انگلش میں کسی کہتے ہو بھائی یہی چیزیں سلیکٹ کر لو کہاں سے اس دکان سے سو کورس انفو ہماری بن گئی دکان اور آئی ڈی اور یہ کورس نیم ہماری بن گئی چیزیں اور اس کو ہم سلیکٹ کرتے ہیں بھائی مانتے ہوئے سلیکٹ کا آئی ڈی کا کورس نیم دا چانا دا کورس انفو ٹیبل نا دا وګوره رن کړئ ځکه and go back yes کزه په سټرکچر کې ما چینج راوستو the data is nominated maybe I'll take a distinction I'm sure which the course info as a single data rochata kama I cannot connect this yet the the course info no mata data rochate khuda singa how I collect the data from it usko charta so the data yaad is and that's if I remove this one chunki data ko masra connect tawa zaba course delta ba as a id bade zeke wala mo sirf course title bawala और जमा दा आईडी तो जरूरत नشته دی जो सिर्फ डेटा رو چې تم کنه ډایرکټ ځان نه کوي نو بیا به داس کارو کې چې د لوکاپ د ټیکسټ باکس په ځای به داس ته کنورټ کې دا به کمبو باکس ته کنورټ کې څه ته به کنورټ کې کمبو باکس ته او بیا به سو کې دلته ورکه چې سلیکټ سشي کورس نیم فرام کورس انفو او دا سکا دا سیف کا او دا رن کا دے زینا یعنی دا غینا ماتا کورسز اتومیٹیکلی روچت کرا نو گورے تاسو بدا غی پراپرٹیز ترازے او کورسز بتاو ستا اتومیٹیکلی تھے کزا دیم چی آئی ڈی مرا تراتا کزا دیم چی بیا سلیکٹ آئی ڈی کاما کورس نیم فرام کورس انفو آجو بھائی دا کورس انفو نا کورس نیم او آئی ڈی روچت کا دا سیف کا دے زینا and then run it نو گورے دا ما سربا صرف آئی ڈی برا ترا کی یہ کیا ہوا
इसमें तो कुछ भी नहीं है आज। जबरदस्त कार हुक्मा कि फिलहाल अल दे के मास्टर यो बाउंड कॉलम दे और काउंट कॉलम दा काउंट कॉलम बज 2 कम दे सेना, ठीक है ना। और चिकल दा काउंट कॉलम दे सेना ज स्पेसिफाई कमा दा काल बिया बज सेफ कम दा और अब शमरन बे कमा बिया गोरे माता गोरे द्वाने रात रात बस मुझे तो दोनों चाहिए ना, माता खुद द्वाना पकड़ दी हम अल तक ज काउंट कॉलम 100 कॉलम भी काउंट कर मैं दो दिन द्वाना रात रात कजा होता है कि भाई दम नंबर कॉलम रात रात या फर्स्ट कॉलम रात रात का तास बदे क्यों लिखे कि भाई मान 1 नंबर कॉलम रात करो 2 बसिंगा खले गया काटूना बस सिर्फ 1.5 आपको बता सो याद साथ खा आसान है ना। सेलेक्ट आपको सीधे को तरह कोई नंबर दे देना टेबल वाले आसान कितने पीस ऑफ केक बस पीस ऑफ केक लो एसडी इन्फो ये लो पीस ऑफ केक आ जाओ डेटा तेरे पास नूरुल्लाह रिकॉर्ड है ना नल तो हमारा एसडी इन्फो हस्ते हो ना नजर बताते कि कोर्स इन्फो वाला थैंक यू। So save and then run। आ जाओ भाई कोर्स टाइटल को देख लो मां खबर रशवेस अच्छा और फिर उस दिन के बाद कॉलम 2 पकड़ दे उस मादा बाकी कॉलम 2 पकड़ दे आई नीड कॉलम 2 नो कॉलम 2 सब के नशमरा वास्ते जका तो अमाउंट तो विच हमारा द्वार कॉलम रातरा का उस पे देख कॉलम 2 सिंगन दिखावो तास बता सकारो के चिरा कॉलम में कार्य करना यो बस 0 के और सेमी कॉलन बके सेमी कॉलन और दाई पसे 1 के 1 सेमी कॉलन लगे ना नहीं ना सेमी कॉलन कम से के यार देखो जो गलती लिख रहा है हाँ जी मेरे उस्ताद मैं समझ तो लेकिन यहाँ पे अब काम नहीं कर रहा ना अगर दादे अय्या पे है हाँ देखो मातम पता हुआ सो अरे देखो खत्म हो गया यार 1 सो जबराशम दे देना बस सेव एंड देन रन उसको गोरा आउट में कॉलम पे मार ऑटोमेटिकली खत्म कर कोशिश करे कि तासो लॉजिकल एक्सरसाइज के दाउन भी आसान ज कोंदा जमंगो आसान मेथड सो देखि माता उसको यो हार शिमला ने यूज करे और जो वन जो न्यू सर तासो इंटरेस्ट पैदा के लगे इस द कैसे तरीके से चक्कर तासो पदे अर्स बान पेश हुए तासो ऑटोमेटिकली पता होगी कि जब एक्सपर्ट लेवल पे इंशाल्लाह में जो कि एक्सपर्ट लेवल से बार-बार स्टूडेंट्स टाइम च 3 मैच ते पस पता से एक्सपर्ट लेवल वाए दास चिरी पदे बाने बता सो कार करे पदे बाने बता सो प्रैक्टिस करे दा बता सो नॉमिनेट करे देके बताओ सोच करे दागे न पस बताओ सिकम एक्सपर्ट लेवल वाए डायरेक्ट एक्सपर्ट लेवल से शुरू की नजर पे आगा फ्लॉप की कि न की चिता उस कर पाए मतलब among the table properties or the methods table single properties define की मतलब the table और the types से आसान तरीका हुआ उस्ताद ये योर टेबल वितदा शेयरपॉइंट सर्वर नंबर अवस्थेश शेयरपॉइंट योर सर्वर दे और दा ज्यादा कर दा सोना मोसी चिकम दी कना द द्री दा डेटा चिकम दी तो शेयरपॉइंट बांधे प्रति लकस्ता उस दा कंकोर एग्जाम च सोन नताइजी कना ना पर शेयरपॉइंट सर्वर बांधे प्रति और दा है न बिया मुंगा डेटा रावालू लकोस मा दे कसु च बैदा कंकोर 2000 मा था टोटल रिजल्ट रा तरह का न बस आपका टेबल सिर्फ रावालू खुदा पकम से के प्रति दा पर शेयर पॉइंट के प्रति याद साथे हो दागे खपल पासवर्ड हुई लेकिन से फॉर एग्जांपल से तास तो मिसाल दरकमा दा को चाहता सब लेकिन जमा खपल वेबसाइट दे नो को चरतदी से डेटा टेबल वरवाचो मा त
لکه زه د هغې نه کوم چې www. say for example www.litum.pk .litum.pk دا د ما سره نو دا litum.pk چې کوم دی دا داسې یو ویب سایټ دی چې دا اون دی د هر یو ویب سایټ شاته یو سپراتی چای ته کنټرول پینل ورته ویل کېږي او ولې په دې کې والا څه نه دي چې اوس مې ډیزاین کړی دی دا پکې څه شته هم نه نو د هر یو ویب سایټ چې کوم دی دقسې وګورئ د هغې هر یو که تاسو .pk ته راغئ که نه نو د هغې شاته یو سی پینل وي اصل کې سی پینل چای ته مونږ سی پینل ورته وایو او هغه سی پینل ته مونږ کنټرول پینل ورته وایو تر څو پورې چې تاسو هغې له پاسورډ نه ورکړئ تر هغې پورې مونږ چې کوم دی وګوره هغه اټومیټیکلي اتنټیکیشن واخلي که غلط لیدلی کې که نه بس اټومیټیکلي داسې پاسورډ سره غواړي او اتنټیکیټ هم کړي بس نو ګوره د دې شاته مونږ سره یو فایل وي او هغه بیا مونږ هلته اپلوډ کړو هغې ته هر یو ویب سایټ ډیولپمنټ چې اپلوډ کېږي اپلوډینګ د دې ځای نه کوي مونږ سره هغې کې تا سره دا هر څه ته ایچ اینډ ایوریثینګ اټ شوز نو مطلب دا دی چې دقسې شیر پوینټ هم ما سره دی دی وی چې لکه څنګه ډیټا ته دی نه رالي که نه هلته کې فایل مینیجر ته راشو ډیټا هغې ته اټومیټیکلي یو په یو ورته ورکړو نو دا د هغې د هر یو ویب سایټ چې کوم دی شاته یو سی پینل پروت دی که تاسو د فیسبوک شاته وګورئ نو هغې هم سی پینل پروت دی پای کې ستاسو پاسورډز پراته دي نو مونږ چې کله چې کوو نو فایل مینیجر ته راشو د فایل مینیجر د لارې نه دغه ټوله ډیټا چې کوم دی ته ور واچو هغه اپلوډ شي بس زموږ ویب سایټ دا لاست ټیپ دی مونږ سره اوس که چېرته ما سره شیر پوینټ که زه چېرته ما سره دقسې ډیټا ني دلته ورته زه ورکړم چې www.litum.pk خو اوس ما سره پای کې ټیبل نشته دی او سپیسیفای د نیو لیسټ مطلب چې تا سره پکې د سټوډنټ لیسټ پروت دی هم هغه راته راکړه اینډ دین اوکې نو اول دې ما ته سوري دا شیر پوینټ لیسټ نه دی دا څونه موسي چې کوم دي که هغه یونیسیار دي که هغه یو ویبسایټ دی هغوی څه استعمالوي شیر پوینټ لیسټ استعمالوي ځکه د هغوی ډیټا دومره زیاته ده چې په ټوله دنیا کې د هغوی برانچز دي او دغه ډیټا دوی په کوم ځای کې ږدي د هر ځای چې ته د یو ډیټا باره کې څه غواړې نو هغه شیر پوینټ لیسټ ته به ځې او د هغې نه به تا معلومات ترلاسه کوې به خو دوی وایي که چېرې تا سره دا شیر پوینټ لیسټ نه وي نو مایکروسافټ وایي چې موږ سره خپل هم داسې څه ټیبل شته دی چې د هغې نه تاسو هیلپ اخیستی شئ ته علاوه دې شیر پوینټ نه کې دا هر څه تاسو په ټیبل ټمپلیټس کې دا دي پراته دي راواخله دې ځای نه یا دې ځای نه واخله یا که تا سره شیر پوینټ لیسټ نه د هغې نه ډیټا راواله اوس ټیبل ټمپلیټس کې څه شي دي what do you mean by table templates table templates اصل کې یو داسې ټیبل دی موږ سره چې آلریډي موږ سره دا جوړ شوي دي او مایکروسافټ یې ماته راکوي او زه پکې صحیح طریقې سره کار کوم ډېر تاسو آلریډي وي چې د سټوډنټ به انټیټي به سي او کلاس انټیټي به سي وغیره لکه اوس یم چې بھائی موږ سره سټوډنټ دی نو که زه سټوډنټ ته راشم زه دا کومه ته ارس ولیکم که نه واپس رالم آن نه نه تل ها ټیبل کې هغه ټاپک نه چاچا نو دا اس ټي ډي انفو زمونږه انټیټي دا او هغه دا آی ډي دا نیم او دا څه فادر نیم اینڈ ایڈریس دا زمونږه کلاس انټیټي دا اوس کومه د کوم چې د کانټیکټس دا ما سره انټیټي دا د دې ما ته کلاس انټیټیز راته راکا سوري دا یې د کلاس انټیټي باره کې ما سره معلومات نشته دی کومه د کوم چې دا کانټیکټ ما سره کانټیکټ دا ما سره انټیټي دا د کلاس انټیټیز ما ته راکا سوري ما سره نشته دی ځکه زه به څنګه د دې کلاس انټیټیز په جوړوم دا هغې دپاره ما له مایکروسافټ اکسس چې کوم دی ټمپلیټس راکوي او په دې ټمپلیټس کې ما سره د هغې ټول هر څه پراته دي شاباس ګوره دی خو فون مو بند کا ابا نو زه به راشم دې ځای نه مایکروسافټ اکسس ته او ګوره دې ځای نه د ټیبل ټمپلیټس ته ګورئ ټیبل ټمپلیټس مطلب دا دی لکه مایکروسافټ اکسس مخکې راسه ټیبل جوړ کړي دي او زه هغه د خپل ډیټابیس لپاره کارولی شم ګوره دې ځای نه کانټیکټس باندې کلیک کا هر څه به تعالی اټومیټیکلي درکړي وګورئ که تاسو د دې ډیزاین ته رالی دې ځای نه نو ګوره څونه ښه طریقې سره دې له به در کوم چې دا زما کانټیکټ ټیبل دی او دا اوکې که دې ځای نه بس په خپلې هغه هر څه تاسو له اخیستی دی
because یو کانټیکټ ټیبل جوړوم کنه زه به دای کانټیکټ استعمال کوم داسې لکه say for example Zex is a company last name Sajad Wahid sajad@yahoo.com job title clerk business phone blah blah home phone mobile phone fax number address वगैरह वगैरह ته کانټیکټ ہوتے وی کی مطلب دا د یو امپلوي کانټیکټ ځان سره سوکې دی په ډیټابیس کې نو دا غیر لپاره به تاسو دا فیلډز خامخا استعمالوي او که تاسو پای کې یو فیلډ خوښ نه وي نو بس دا تاسو ټول سلیکټ او ډیلیټ یې کړئ ځنه یو کین ډیلیټ almost all the things ولې دا څه چې چاله ډیټا ټایپ چینج کوي چاله آی ډي چینج کوي نو کولای شي چې دا غیر لار نه دا هر څه تاسو تغیر کو چینج کړئ سبن د کلاس دی 2 بجے ماشاءالله جی 3 بجے ها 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 دا به یې سکرین نه نو ګوره هغه ټول ډیټا تاسو اتوماتیکلی دلته کې درکې دا سه وګوره ټمپلیټ تراشو واپس کریټ دا ډاکومنٹ ټمپلیټس وګوره ایشوز دي سونه خطر کې سره تاسو هر څه جوړیدل بس یو ټیبل الریډي جوړ شوی دی بس تر حواله صرف او صرف دا غن انټیټیز ست چې دا انټیټیز څه شي دي لکه زیکس تا ته وی چې دا کس یو په ډیټابیس کې یو ایشو ټیبل هم پکار دی کله سټوډنټس ایشوز راځي یا د ټیچر ایشوز مشکلات ستونزې راځي چې په یو ټیبل کې ریکارډ کیږي او چې کله هغه په یو ټیبل کې ریکارډ شي چې هغه اتوماتیکلی پته وتلږي چې او په دې ورځ باندې دا ایشو شروع شوی او په دې ورځ باندې دا ایشو ختميږي مو سره صحیح نه ایشو یو مشکل ته ستونزه ده نو مطلب دا دي چې کریټ ټمپلیټس تاسو سره دنیا دي anything you can take tasks to go tasks data task say for example फारूक तमा यो टास्क हवाले को چې به تبا कंप्यूटर नोट्स तैयार है او د دې प्रायोरिटी مطلب دا چې دا ډېر هاي دی مطلب ضروری دی سټیټس چې کوم دی ان پروګرس دی 16% کمپلیټ شوی دی د با پرسنټیج ماته لیکي ډیو ټو electricity the work is not done وګوره دا سه the work is done etc 40% د خپل ریزن خامخا دي ذکر کی او دا کله سٹارټ شو او دا کله تمامي کې نو هغه ډیټ په دې ماته مست خي او دې کم کم څه شامل دي نو مغه مینج اٹیچمنٹ یې غسته دي چې دې کې دا بلا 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 فایل شامل دي او وغیرہ وغیرہ نو ګره سونه زبردست طریقې سره ته تمایو کار وسپاره بیا وزر ډیټابیس ګورم چې فاروق تماسه سپارلی 16% شوی دی په دې ډیټ شروع شوی دی په دې ټیم ختمي ول نه ختم شوی نو دې ته موږ اصل ډیټ دغه څه مختلف قسمه ټیبلز دي نو کوس ماته یو کس چې په ټاسک باندې ماته یو ټیبل جوړ کا نو ټاسک زما انټیټی شو دا کلاس انټیټیز معلومول دا زما په ډیر مشکل دي دا په تاسو دا ټمپلیټس ناخله د مایکروسافټ اکسس چې څونه ټمپلیټس دي تاسو به داغه نه دا واخلې او صحیح طریقې سره باغ تاسو جوړ دکې نو دا مو سره داغه ټمپلیټس خبره کوي یو پروفیشنل لکه دا چې څو سره ګوره لکه پرمبیز چې کله موږ د خیاط دا سافټویر جوړو نو موږ ته دا غي پته صحیح نه و پرمبیز باندې چې دا څو پرمبیز باندې اوس جوړې د باندې څو راغي پته نه موږ ته اې کرورو موږ ډیپ سټډي اخر کې موږ ته پته لګي چې آو دې دا هر څه موږ سره پاسبل دي اوس لکه انوینټری شو سکول سیستم شو یونیورسيټي سیستم شو دکان شاپ سیستم شو پیشنټ ډاکټر سیستم شو نو موږ کولی شو د دې نه علاوه چې څونه دي نو هغه ریل ورلد ماډلز نه دي اصل کې دوی سره او خپل باندې جوړه دا کې دا هر څه خپل باندې بیا وګوره دا څه د ټیبل د جوړولو تاسو ته نورم طریقې ته خي نو ټیبل ته راشدي سي نه او اډ نیو فیلډ باندې کلیک کا اجوبل دلته دا ورکه سه std name او چې کله پدې کلیک کې دلته نو پدې کې ټیکسټ ټایپ او دا ټولر سره راستې شي څه نه دا یو خطرې کنه دا زر کوم دي زنه اډرس وګوره دا سه یو کوم نه فون او کوم سه فار ایگزامپل کنټری ټیپ سره اتوماتیکلی یو فیلډ تاسو بدل کړئ دله بیا اډرس ته نو دله میمو وته ورکا دلته فون نمبر ته نو دله فون نمبر وته ورکا او دله کنټری ته نو دله بس ټیکس یا اني ډیټا ټایپ تاسو ته ساين کول شي بیا دا سیف کړئ سینا او دروګه چې انادر میثډ دا یو بل میثډ دی چې دا نه دا کار موږ فالو کولی شو نو تاسو وګورئ چې به موږ کلم دی انادر میثډ تراشو نو مکه ټیبل ماستر دې ځکه جوړ شو خو دا ټول نه یاد ساتئ تاسو ما ویلو چې ټیبل موږ د مختلفو طریقو نه جوړو یا د دې په مدد سره یا د شیر پوینټ لیست په مدد سره یا د ټیبل ټمپلیټ په مدد سره یا د ټیبل مدد سره بٹ د موست امپورټنٹ میثډ چې کوم د هغه سره سره هم سره ټیبل دی
چې د ټیبل ډیزاین په مدد سره موږ یو ټیبل ډیر په اسانه او ښه طریقې سره جوړولی شو او پای کې چې هر قسمه چینج او تغیرات نو کولی شو ځکه د هغې لپاره موږ دا ټیبل ډیزاین استعمالوو